زاغ خلقو تنسيت كوما دا ايمو ولو مسنجر ولو واتساب ورد الله نويري ورد ارسل لكليكي ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد الله إذا إنسان جري جبنا سخبر مروبا سيكان يوچو كدار دي لكي ندبا ايمو ملاو كده پريد دمرا تکڑا نده جبا پی سورة ملاو كي وا ايمو پريد نو ملاو كده بي يو غق بدايش پروت يو ده بكت جيو برد يو سنگ و كده ما سر سو بيري بخفل دي سي شوي دي لكا پلار برواني يو کس خبرو كزو تا دي سي گردم كس ما تسوي اغا غق كي شه پروت دي لوني تي جوڑ دي خلقو لوني جوڑ شوي دي والا لكا زان سر چه خبری كي دي گه گاڑی که بنایسی سر خلمه خوزی نورو سر سر شه نیشتی لاسکی سر بیده لیوانه لگیا دی ده کار خبره کوا درن خبره کوا السلام علیکم علیکم السلام سنگی خی سید خده تپوس حال احوال ها اوس راش زوری خبری لها کم اولا اگه ده ده اقو که اوزه بیا با ملاقاتو که بیا با خبریو که انشاءالله السلام علیکم و رحمت الله ده دین اخوه بیا خبری نکی دین اخوه خبری نوچی دیس را عدد شوی کنه در دیر خبری بدی بیاد دیسی تنگی چی تپوسی مکو ما دخبز یعنی سوک تلیپونو کنو چی خبر اگده کنه زو تا دخبری حاصل بیان کرو را حاصل زکر چی یونیم که سوال که ما خودی باب که تجربه دیر زکر چی سوالون را ندیر کی هنو سوال وسکه سوال داده مثال دی با خبر روانی منگوی دا دی زنو تو دا ملگرو سرا دری ملگرو باز دا دیری و باز دا دبو روان شو یو قصا بلا قصا و دا قصا و دا ایلا که رو را حاصل بین که ٹیم نیشتی استا سوال سده سوال داده چه احرام کلام بلشیو کنا خوستا دی سوال تو گورا او داده دی قصی تو گورا دا سوال کولم یو فن دی یو طریقه دا اگت سوال سڑے با دو ٹکو کی اوکی نا یونیم با دوم را اگتا کسی روالی جستا دا دماغو بانا با درل لیا لیکن اقبال مسئلہ مختصر بیان کہ ٹیم خلق گزر نیش دی دو رز مخ کے ما تے اکس میسیج راولے کو واتس اپ پایا اکسی را واتس اپ دا میسیج زنو گورم جاکی دیری زیادی خود دا غرور میسیج کی دیسی لکلی ہوئی چی دا اللہ دا پار زما دا سوال جواب راک نو مدل خوص لازم ورکول وارد آ میسیج زما پا نظر دے ہو ما دا میسیجو کو میں سوال لولے گا اتنی منٹ سوال ہو پورا بیان ہو رہی دو اس دا جا تقریر ہو رہا بیان ہو رہا کا سوال دے آگا سوال بانی زیادہ سر پوانے چون بیاو تمام میسیجو کو محرورا کت مہربانیو کو یو منٹ دو کی راک پس سوال را ٹول کیا وما تیرا ہو لگی چیزا سی چل لے آگا چلتا دو کورونو مسئلہ دا ناغ دوی کرتلی و امنگ کر رہا لی و امنگ چلا لی و امنگ گاڑے ہو کو گاڑے جمگو کو پلا رکی دوی سر مقامک شو دوی جمگو ایتا ٹوڑی خبری سیڑ تک تسوے نبی آگا سوال چا آگا کمو کو کم چی صحیح سوال آگا تقریبا دونی منٹ بائی بانی ولی گیر ای کم خبر لگا رکھ کو دیوا گور دا طریقی زدکا چی خبر سمر مختصر کی مختصر کوا ہاں کل نا کل خبر مختصر کول نقصانی دا بولا فائدہ دکی بس خبری گرے بسکے اگدے ہوئے لکہ اس دا دین مسئلہ دا نانا خبر با مختصر کی یو سڑی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث بین کا اپری خبری خلقی خب پتا ہے کیوں آچے والے دلتا با اس خبر اگدے وضاحت بکے تفصیل بکے بیانے ہوئے ذکر دا خبر یا دا کئی بلاغت ستا ہوئی پا عربی کدا ہوئی بلاغت آگا ستا ہوئی یا بلیغ انسان آگا یو دے چی لوی خبر پا معمولی ٹکو کرا ٹولکی ہاں خود دام ہوئی وی بلیغ انسان آگا دے چی کمزی کی وضاحت تا زورتی آل تا بیا خبر اگ دے ہمیشہ مختصر خبری نی پکار زکی جی کل اختصار سی نقصان شی نبیا پا تا خبر اگ دے خواہ دا یو فائدہ و ذکر میں تکڑا